الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفو له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا
ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال مرشدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترمون وم تاریخ دے د جمادی الثانی سوار لسوا وصل ویختمہ ہجری دا. اللہ رب العالمین پا توفیق اور مدد دا اللہ دا عبادت پا نیت دا اللہ دا رضا دا حصول پا غرض منگا و تاسو دا اللہ پا دی کور کی را جمعی پا دی دور دا فتنوں کی دا یولوی نعمت دے. چا اللہ رب العالمین دے یو بندہ زڑا خپل در خپل عبادت خپل دین خپل کتاب و خپل کور سر اتلی اکثر دا اللہ منون کی
د الله د دین منون کی د ایمان اسلام دعوه کون کی دا غي د زندګۍ مشغله په قرآن او حدیث اعتراض اللہ پا دین او پا دین والو اعتراض ملنڈی استہزاء مسخری گرزیدلی دی سرد دین چیزان تا مسلمان وی کافر ندے قرآن او دا نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم منون کے منی زانتا ہوئی خطرونی دے دنیا سارا او دنیا والو سارا قوی دے نو نسبت وفا دا اللہ سارا نصیب نہ دے ټول پټول نظر د دنیا په اسباب او مادیات او د دنیا په مال او متاع باندې دی اور د الله د در نسبت د وفا چې اصل نعمت دی دا ورته نصیب نه دی لک سات مخ کی د سمیلمانو سره هم دا تذکرہ کیدا چې ښه صحبت او ښه نسبت او ښه تعلق او ښه مرګرتیا دا ډیره د خیر دا د ډیرې فائدې باعثه ده اللہ نا کتاب اللہ نا دین دا اللہ نا خبلا سی چی اللہ دا چا نسبت دا وفا دا زان سر جوڑ کی اصل نعمت بلکہ بنیادی نعمت اور کزدا سوئے ما چی نعمت هم دغا خبر دا بلا ندا چی اللہ رب العالمین پہ یو بندہ پیرزونو کی د زړه اللہ کریم د خپل محبت نہ ڈک کی دتا دا اللہ مینا دی حد پوری اللہ نصیب کی چی دتا نور رشتے دا اللہ دا رشتے پا مقابلہ کی بے معنی عبس اخکارش پا دغا وقت کی دا دے انشراح صدر کی انشراح صدر د دنیا په نعمتونو کې هغه نعمت دی چې موسی علیہ السلام الله نه په زارو غوښته دی رب اشرح لي صدري اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې الله پیرزونه او امتنان کړي دی علم نشرح لك صدرك اور اللہ دے ہدایت خزانہ دی پوری تڑلی دا من یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام دے چا دا پارا چی اللہ ارادو کی دے ہدایت فیصلو فرمائی نو دا غزړو سینه پرانیزی کارونو د اسلام تا د خپلی بندګۍ تا د خپل قانون پابندۍ تا او دا غزړه کتاب الله سره دین د الله سره
اتباع د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ولې او د دنیا و ما فیها نه بیگانه شي د دنیا ته په نظر د حاجت ګوري د مقصد په نظر نه ګوري ضرورت دے حاجت دے لګو ډیرو حلو زلو باندې موږ مکلف یو خو حاجت روا مو الله منلې دي خواري کړهو د وس مطابق به موږ کو خو رازق مو الله منلې دي نور منډه بنیادی ففروا الى الله بنیادی حلی زلی سارعوا الى مغفرة من ربکم و جنہ بنیادی منڈی او خواری خود دی خبری دا چا اللہ راضی شی دا اللہ قرب حاصل شی اور دا نعمت چی پچاو شی دا غد پارا ہر سا نعمت دے ہر سا دی مومن موحد بندہ دا پارا صحت نعمت دے نو بیماریم نعمت دے حدیث کے رازی تاسو تبی تکنزل مکوئے دے سر گناہون استاسو دا سی رجیگی لکا اوچی پانی دا ونی دا سانگو نا رجیگی اس دی بندہ دا پارا چی انشراح صدر شوے دے اور زړه الله سره لګیدلې دې تړلې شوی دی نسبتی وفا الله په در کې قائم شوی دی دل صحت خو صحت دی بیماری هم نعمت دی ګټه خو ګټه دا تاوان هم نعمت دی راحت خو راحت دا سخت هم نعمت دی خلق بدی ته ګوري چې دا اور دی دا بلی سکروٹی دی دا لمبی دی خطرناکی خو اللہ دا خلیل دا پارا غور نعمت دے قلنا یا نار کونی بردا و سلاما علی ابراہیم دنیا بدا مطالعہ کئی چی دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا غی دا مرگرو پا خیٹو پوری کانی تڑلی دی اصحاب محمد چگی وی پا دغا حال کی نحن الذین بایعوا محمدا علی الجہاد ما بقینا ابدا دا خلا خیٹو پوری کانی تڑل دی منگ دا اللہ دا دین دا پارا با مسلسل جہاد کو ہر سب قربانو جہان بے چیزان بم پہ قربانو دا زمان لوز دے عہد و پیمان دے من دا خون مندلے دے دا ذائقہ دا چاشنی دا مٹھاس سکلے دے دی لاری غمونا ندی سختی ندی تکلیفونا ندی لنڈا دا مختصر دا جوان خو جوان دے مرگ هم نعمت دے چی اللہ راضی بھی مرگم نعمت دے کہ اللہ رضا شد اللہ قرب میلاوش اللہ سر دا وفا تڑون راغے مرگ تا تحفت المومن ویلی شی دا دا مومن دا پارا تحفہ دا ڈالے دا تحفت المومن موت قرآن کریم دا آغا خلقو دا مرگ تذکرہ کئی چی کمو ننگیالو اللہ سر پا نسبت دا وفا زانونا قربان کری دی شہیدان گرزی دلی دی اللہ وی لا تقولوا لمن يقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء مرگون خوب دی نور خلق دا تاوانی مرگ با دا چا دا پارا مرگی
زما د مقربو نارانو غیرتیانو ایماندارانو مرگ مرگ نه دی ګوره خیال کوئ بل احیا دا پشان د ژوندو دی پس د مرګم د دې عملونه روحانی ترقی دا جاری دا د مجاهد شهید عمل نامه بندیږي نه تر قیامت روانه لکه ژوندې چې د هغه د عمل سلسله روانه بل احیا نو دین لویا خبره به بله کمی چې الله سره نسبت وفا راشي بیا مرگ مرگ نه دی مرگم د ډیرو ژوندو د ژوند نه ښایسته دی تاسو پې نه پوهېږئ ستاسو دا نظر دی چې روپۍ پیسې نعمت دی اولادونه نعمت دی قرآن وی انما اموالکم و اولادکم فتنه ستاسو مالونه او ستاسو اولادونه فتنه ده سبب د عذاب د الله دی سبب د امتحان آزمائش دی تاسو دې ته نعمت وایه دا نعمت نه دی دا نعمت انما اموالکم و اولادکم فتنه دغه مالونه دغه اولادونه ستاسو د پریشانۍ ستاسو د ذلت ستاسو د بیچینۍ ستاسو د بی سکونۍ ستاسو د خفګان او ستاسو د ناکامۍ سبب دی ناکامی څه ته وایي ناکامی څه ته وایي کامیابی څه ته وایي دا پیژندل پکار غرض ترلاسه شي او د غرض او مقصد د حصول منازل طے کیږي دې ته کامیابی ویل کی زما طلباء کرام مرګري دا نوٹ کړئ دا خبره ایره نه کړئ دا جمله ضایع نه کړئ خامخا مقصد حاصل اول دیتا کامیابی نہ وی یوازی بلکہ کامیابی ویلی کیگی د منازل و د مقصد پا ترقی روانی دل ننستا علم و عمل عقیدہ و باور زڑا و دزڑ کیفیات و تقوی و للہیت د یوی مرتبه ده سبا پدی کی ترقی رالا اوچت شوا بل رز نور ترقی رالا بس دا سفر د کامیابی شا اور کله چې ته ځای په ځای ودرې دی یا مخ په ښکته روان شي نو دا به ناکامي وي ځای په ځای ودرېدل پرون څنګه وي نن هغسې ستا علم و عمل پرون څنګه و نن هغسې دی پوه شه چې دا ورځ ضایع شوه چې ضایع شو خو ناکامي ده پرون روحانی قلبی باطینی کیفیات دا عقیدی ایمان چې څنګه وو نن اقصی دی ترقی نه ده راغلی زوالم نه دی راغلی خو ترقیم نه ده راغلی پوه شه چې دا ناکامي ده کامیابی درجه به درجه مرحله به مرحله ساعت به ساعت د مقصد د منازلو طے کول دی په ترقی بیا الله ته پته ده چې منګه مقصد ته رسیږو که نه رسیږو کم هدف دی د توحید او سنت د اشاعت کم هدف دی د مشن رسالت هغه هدف د الله په منګ باندې هلې ځلې دي منګ باندې خپل ذمہ داری دا منګ مکلف پاغي نور فیصله خو زما د الله په لاس کې دي کچا زما خبر او مانلا هم ز کامیابیم او کچا زما د خلی د الله خبر او نه مانلا هم ز کامیابیم کڅوک مرګره شو کنه شو زمن کامیابی دقه ده چې دغه روحانی باطینی ترقی ملاویږي
اور ما درته وی دا خبره چې هیره نه کوي یو کمال دی یو زوال دی دا د کامیابۍ نه په نورو ټکو تعبیرات دي کمال او زوال د تنهایی عبادت کمال راولي د تنهایی ځان لا نیکی ځان لا چې تا هیڅوک نه او تا نه هیڅوک نه خبر ستا او ستا د الله معامله د راز دا کمال دی دا کمال دی دا کامیابی دا او د تنهایی گناه دا زوال دی تا هیڅوک نه والله خود یې نه کنه ته د خلکو مخ کې ګناه نه کې شرمېږي نو ولې چې ځان لې تاسو نه ستا باور عقیده ایمان پدې نشتا چې الله رب العالمین لیدون کې دې تا نه خبر دې قادر دې د تنهایی ځان لا یوازې نیکی کمال دې راز کې او د تنهایی گناه دا زوال دے کمال کامیابی دا زوال ناکامی دا کلتا خوان واغست د ځان لا د تنهایی د عبادتونو بیا به ته کامیاب شي د خلکو مخ کې عبادت د ریا د عجب د سمعت د تکبر دا عبادت نہیں پدی کمال والا منازل نہ طے کی زکا خو اللہ خپل حبیب ته فرمائی کہ زما د قرب منازل طے کول غواړي محبوب ستا غوندې قرب ما چاله نه دی ورکړ خو ته بیا هم من اللیل فتهجد به نافلة لک کله په دې جهان د غفلت تور صادر خور وي هغه وخت را پاسا زه خبر یم چې ته ټوله ورځ ستړی ستومانه شي ټوله ورځ ان لک فی النهار سبحا طویلا یو لپ دعوت د قرآن عظیم په بیان ته ستړی شي ټوله ورځ تا دا مشغله نو ستړیا نه بعد خو دمه پکار دا دمه به د نورو خلکو په خوبونو کې محبوب زبتا په خپل در کې په ولاړه دمه کوم قم اللیلا چې شپه شي بیا ودرېږه ماته ودرېږه نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القرآن ترتیلا استاد کامیاب دا سوک دی وی د جمعات دراتلو ادب نه دی زده دتا دا الله د قرب د منازلو ته دلته چې راځي په بند خله برازي دا الله د قرب منازل دا به پدی طے کیږي او کامیابی به پدی ملاویږي چې ستا په تنهایی کې زما سره نسبت وفای بیا به هر چیز نعمت ہر چیز اور کہ اللہ دا رضا و دا اللہ سر دا نسبت وفا خزینہ جوہر دولت ملاو نشی اش نعمت نہ دے دا قارون دولت نعمت نہ دے دا فرعون حکومت نعمت نہ دے دا نمرود سلطنت نعمت نہ دے دا حامان وزارت نعمت نہ دے دا ابو لہب حسن و جمال دولت و منصب و نصب نعمت نہ دے تاسو دی تا نعمت ویلی دی سر زړه لګولې پدی کی خوشحالی لټاوای در په در ګرځي
چاوی خوشحالی او ودانی بالی چی یو دو شی دو سلور شی چاوی خوشحالی پا دی کی دا چی کاروبار روان شی جائداد دیر شی اولاد پوچتو چتو عہدو فائش شی قرآن دی ټول در پا در انسانانو تاواز کئی در پا در تشلاسو تا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب الا بذکر اللہ تطمئن القلوب وے در پدر تشلاسی پاتی کی دن کو خوشالے پسی سرگردانو انسانانو ہیس یو درو پہیسم ڈگر تاسو تا خوشحالی اطمینان و سکون و کامیابی ملاو نشوا خیٹی مو پا حرام و ڈکی شوی نزلنو دنیا مورانا شوا جیبونا پا پردو حقنو مڈک کڑل بینگ بیلنس او جیدادونا جوڑ شولا خسکون سلب شا اطمینان ختم شا آئے روز د معاشری انسانان سرد ہر سو نعمتنا مال و دولتنا د مرگ تمنا کئی خودکشیانی کیگی خپل اولادنا و خپل اہل و عیال و جلی کیگی داد انسانیت د پریشان د حالت استشہاد دے آغا خستو مکرم او احسن و معزز انسان چی اللہ پخپل ذات عالی قسم کئی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم آغا کی د حیوانات و صفات رالل دی خست انسان حضرت انسان کی د درندگانو د شیطانانو صفات رالل راند درگاش پجوانستو مانش انسانیت د کمال نا محروم شا زکا چی نسبت وفا اللہ سرنوا دولتنو مالنو دکاننو بچیو د دنیا ډیر مراعات و سہولیات و خزل بے چین دے خوب نرازی نرما گرما بستر کی خوب د پارا د نشی گولے خوری خوشحالی سلب دا زکا زما دا اللہ کریم اعلان و فیصلہ وا کلچ آدم علیہ السلامی دنیا ترالی گا دقا خبرہ کڑی وا من آرز عن ذکری فإن له معیشتا زنکا ونحشره یوم القیامت اعما اے چاچ زما د یاد نا زما د کتاب نا چیز پی یادی گما اے رازو کا مخواڑ عقیدتن عملن اے چاچ اے رازو کو نظریتن خلقن چاچ اے رازو کو قانونن ضابطی پتور دید منلو نے انکارو کا ہر سبئی لیکن باوجود داغینا ان لہو معیشتا زنکا
سکون بنی، اطمینان بنی، لذت د زندگی بنی، خون بنی. اور یو مفسر معیشتن زن کا معنی کئی چی اللہ بدد زندگینا قناعت سلب کی، چی سا اللہ دل نعمتنا ورکڑی دی دے پاغا نعمتنو باندے قناعت بان کئی، دے باغا نمگڑی گنی، دے باغا کم گنی، دے بوئی چی نا دا کور خوزما دیر تنگ دے، دیر کچا دے، دیر خستہ دے، زما سر خو پیسے ڈیرے کمی دی، زما سر خود دنیا سہولیات ڈیر کم دی، دا خو نا کافی دی. یسلبہ القناعتا، اللہ بددن قناعت سلب کی، اور دے د دنیا پا نعمتنو پسیب سرگردان منڈی وی. خو ہر منڈا ہر قدم د منڈی د دپ پریشانے کی بے اضافہ کئی، د دپ بی چینے کی بے اضافہ کئی. دے چی دیر دیر مال گٹی نو دیر دیر پریشان کی گی با، د چی دیر دیر سہولیات د دنیا ترلا سکڑلا نو دیر دیر بدے بے سکونہ، دیر دیر بدے بے چین زندگی تیری زکا. چی علا بذکر اللہ تطمئن القلوب. اور دا خود قرآن خبر دا رازے چی دی ایمان خبر ہوکو. قرآن خود ایمان، خود مومن د ایمان نخو علامہ دادا، نشانی دادا چی دے کلا دے یو نیکے کارو کی نو دزلتا یو سکون و سرور رازی، او کلا چی دن گناو شی نو دزلکی ملامتی او خفگان و بے چینی او د بے سکون حل چل پیدا کی گی. دقی علامہ د ایمان دا علماء ذکر کئی چی سوک پا گناہ بے چین او ناقلار نشی نو دا سڑے مومن ندے، او د چاپ نیک عمل چی زلط اطمینان ملاو نشی نو دا نخاد دی خبری دا چی دا نیکی اللہ تقبولانا دا، اللہ تقبولانا دا نشانی دا و نخا علامہ دا. کما نیکی چی اللہ قبول کیو اللہ پی خوشحال شی، دا غی پا بدل کی اللہ دا نیک بندہ نیکی کون کے خوشحالی، دا پا گرم و گرم و شگ و پروت خوشحالی، دا پا سینہ سورے دا مرگ جوان پا میانس کی کشمکش کی خوشحالی، دے پا دیر و تکلیفن و مسائب و دور پا لمبو و پسکروٹو خوشحالی. او دنیا والو زان لدو کی مور کوئے تاچی خوشحالے پلا منڈی والی پا کم لارا اغلار خطاوا، اغلار خطاوا تا تو خوشحالی و اطمینان ملاو نشو. ستاد معاشری مالدار خودکشیانی کی، عہدیدارا وزیران د نشی گولے استعمالی، اسباب د نشی د سکون د حصول د پار استعمالی. دا نوا انسانیت پدی لارا گمراہ و بی لارا شوے دے. نو قرآن رئی خی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. اللہ سر زڑو لگاوا، اللہ سر ما مانا مفہوما نوکڑا خوا ذکر دا اللہ یاد دا اللہ توی، او اصل ذکر دا خلی زوتول ندی دا جبی، ذکر اغز یاد دے چی دزڑنوی او بار بار وی پا استمرار وی. دا سی یاد چی بیا ہیر نش، دی زڑی یاد اول پا دوام و استمرار یاد اول، بار بار پا ہر آن پا ہر حال پا ہر وقت یاد اول.
قرآن دیتا دانائی وی، عقل مندی وی، اخیارتیا وی، پوہا وی. دا خلق چی اللہ تی ہیریگی نا، منگ تا خو اللہ صرف دا جمعی پورز یادیگی ٹوپے پسر نور خو خیر خیریت. منگ تا خو اللہ پا دکان کی نہ یادیگی، پا جمعات کی یادیگی. دکان کی خدا اللہ دا قانون خلاف لین دین کو. منگ تا پا غم کی اللہ نہ یادیگی چی منگ دا اللہ قانون امنو و پا غم کی بدعات رسومات خرافات پریدو. زمنگ اللہ سر رشتہ صرف دا جمعات دا، زمنگ دا اللہ سر امینہ صرف دا مانزہ دا. منگ تا پتانا کی اللہ ندے یاد چی تانا کی منگ ناروا حرام رشوت خوری ظلم زیادے خپا نہ رکو، ولی اللہ صرف دا جمعات دے کنا ہر زے. زمنگ اللہ زمنگ اللہ زمنگ اللہ دے، کچارو کی نہ دے. زپ خپل دفتر کی دا اللہ منون کے مسلمان نیما، زما مسلمانی دا جمعات 4 دیوارے کی دا، عدالت کی نہ دا، دفتر کی نہ دا، کالج کی نہ دا، یونیورسٹی کی نہ دا، بازار کی نہ دا، غم کی نہ دا، خادے کی نہ دا. دا جمعات پا 4 دیوارے کی مسلمانی دا، جمعات پا 4 دیوارے کی دن دا اللہ سر رشتہ دا، جمعات پا 4 دیوارے کی دن دا اللہ عبادت دے. باہر دا اللہ بندہ نیما، باہر بزد اللہ بندگی نکو. ما اللہ دا جمعات دی دیوارونو کی دن محدود کدا. اللہ سر رشتہ دمرا کچا شوا، دمرا کمزور شوا، دمرا محدود شوا. لا يبقى من الاسلام الا اسمه، باقی پاتی بنشی دے اسلام نا مگر صرف نم دے نم. تو گورا دا مسلمانان دی جمعات نا باہر بل شانتی، جمعات نا باہر بل شانتی. دا اللہ پا حکم پا جمعات کی سر ٹیٹے و تسلیم لرو، جمعات نا باہر دا اللہ قانون نمانو خفا نشے. اللہ مو دا قیامت دا خفگانونو نو ساتا. پدی با بچو چی یا اللہ منگ دا جمعاتونو مسلمانانو باس. زمان مسلمانی دا جمعات پا 4 دیوارے کیو منگ تا مانا لے. اللہ منگ تا سر امینہ لارلا، اللہ منگ تا نیریدو خسر پا جمعات کی. بہر خو زمان خپل زندگی و خپل مرضی و خپل واک و خپل اختیار و خپل خواخوا. منگ پا کاروبار کی تنی مانلے، منگ پا دفتر تانا عدالت کی خود تنوی مانلے. دغا مانل دی یہودیانو مانلو قرآنیو یادی افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض. بعضی خبری مانے دا اللہ و بعضی نہ مانے. دا مانل دا یہود قلیلا ما یؤمنون. یو مانا دادا دیر لگو زینو کی دی ایمانداری، دیر لگ وقت پار دی ایمانداری. صرف جمعات کی دی تے ایمان اسلام یادی نور خیر خیریت. کہ دا نیمگڑی ایمان، دا نیمگڑی مسلمانی کپدی تا دا جنت تم لرین و پا دوکا کی مبتلائی. جنت دا پارا یا ایوہ الذین آمنوا دخلوا فی السلم کافا، پورا پا پورا اسلام کی داخل شا. یو صحابی تا چا دا ملنڈی او دا استہزاء او دا مسخری پا توروی چیز خبر شوے ما تاسو تستاسو پیغمبر دا ہری خبری خونا کئی، تاسو تا دو دسماتی چلم خی. ادی ظالم استہزاء کا والا خو صحابی نظار شمغورتی آو آو منگلا اللہ دا سی پیغمبر را کھڑے دے.
چې موږ ته دا چلم ښودلی دی چې بیت الله ته به څنګه داخلیږي او بیت الله نه به څنګه راوځي، بیت الخلا ته به څنګه داخلیږي او بیت الخلا نه به څنګه راوځي، هېڅ ځای موږ نه یو پرېښي، او د سماطي ته به څنګه کښېنې او استنجا به څنګه کې. دا چلم موږ ته زموږ پیغمبر ښودلی دی. موږ له الله نیمګړی دین نه دی راکړی، موږ له الله داسې معلم، رهنما، قائد، پیغمبر، نبی، رسول راکړی دی چې موږ یې هېڅ ځای بې سهارا حیران او پریشان نه یو پرېښودی. موږ ته د هر ځای دپاره اصول، قوانین، طریقه ښودلې ده. خو ارمان دی چې د دې دین قدر د دیندارو سره نشته، ځکه خو پریشان دي. الله سره نسبت د وفا جوړ شي، بیا به وږې تږې خوشحاله وي، بیا به تشلاسې بې ماله عاجز او غریب به خوشحاله وي، بیا به د شلیدلي او رستي کپړې په تن باندې مطمئن او خوشحاله. عمر رضی الله تعالی عنہ روان دی، مرګرو ورته وی جی ته زمونږ امیر المؤمنین او د بادشاهانو ملاقات ل روانې، ملاقات له به بادشاهان راځي، دا چوغه خو لږه واچوه، دا چوغه خو لږه واچوه. عمر رضی الله تعالی عنہ او کنه څوک مسلمانانو ته سپکو نه ګوري چې امیر المؤمنین شلیدلې قمیص اچولی، نو چوغه چې پتن کړه او یو څو قدمه یې واغستل، نو زرې د تن نه ګزاره کړه، وی زما بدن سوځي، دا جامې زما له نه خیشي، دا لرې کړه او په شلیدلو جامو کې روان شه. سلاطین د زمانې راله ورسره کېناسته. زما دي د رب په ذات قسمی که په من کې یو تن ته د بلال د اطمینان سلمه حصه میلاو شي، چې په ګرمو شګو څنګه مطمئن دی، قسم د رب په ذات که موږ تاسو د هغې نه خبر قدرین یو چې ژوند څه ته وایي، خوشحالي څه ته وایي، اطمینان څه ته وایي. دا په ډېر خوراک ده، دا په ډېرو روپو ده، دا په ښایسته جامو ده، دا په ښکلي محلاتو په بنګلو ده، دا په ډېرو جایدادونو ده. نه نه والله دا د الله په رضا ده، د الله سره په نسبت وفا ده، هېڅ دی نه الله راضي وي. بادشاهان به ستا د خپې سپلی تم نه رارسي. بادشاہ جواب راولیږه پیر پیران عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه، پیر صاحب زما محل ته راشه، زه به تا داسې ونازومه چې ته به په خوند پوه شې، دومره ډېر څه به درکم او هدي او بنګلي، ته به خبر شي چې زندگی څه ته وایي. پیر صاحب ورله جواب لیږي، دو گوتے خط، چون چتر سنجری رخ بختم سیاہ باد، چون چتر سنجری رخ بختم سیاہ باد، گر در دلم رود من ملک نیم روز، آنگاہ کے یافتم من ملک نیم شب، من ملک نیم روز بیک جو نمی خرم. اے سلطان سنجر واورا تمالا آفرون کے چی زما محل تراشو مراعات بدر کم نانا، زما زړه دې ستا د چترۍ غوندې تک تور شي، که زما په زړه کې ستا د سو نیمروز د بادشاہ خیال او فکر قدرې هم پیدا کیږي. چرته زما په دل دماغ کې دا سوچ ناراضي، شوق ناراضي
چې زدی د نیمروز بادشاوې نانا ولی زکا چی آنگاہ کے آفتم من ملک نیم شب من ملک نیم روز بیک جو نمی خرم کلن چی ماد نیمیش پید بادشاہ خواند غستے دے زد نیمروز بادشاہی دور بشی پی ودان بموان لما اگه د نیمې شپې بادشاہي چې په ټول جهان د غفلت تور صادر خوري او زالله ته ولاړې ما کله الله سره راز و نیاز په قیام کوما کله رکوع کله سجده او کله قعده اور کله په لپو لپو د دعاګانو په ذریعہ د الله د رحمتونو د بارانونو راټولول کوما آنگاہ کے آفتم من ملک نیم شب من ملک نیم روز بیک جو نمی خرم اللہ دی ما د تکبر نو ساتی اللہ دی ما د ریا نو ساتی او دنیا دارو او دکاندارو دعوت فکر د پار دا خبر کول غواړما تاسو په خپل دولتونو کاروبارونو نازی گئے قسم دے د الله په ذات می دی قسم وی چې زما د چړی د خپې زار همرم ستا حیثیت نشتا زما د تشلاسی د خالی جیب طالب حیثیت ستا د لوی بزنس مین او وزیر او بادشاہ نزیات دے چی منگا کلا سڑا کلا سپورا کلا نیما کلا خرو کلا نخرو کلا جیب کی پیسی لرو کلا نلرو خو واللہ چی قرآن تناسیو واللہ چی د محمد رسول اللہ فرمان تناسیو منگلا د دنیا بادشاہان د خپلی خپی د سپلے مساوی هم نخکاری منگلا اللہ سمرلوی دولت را کڑے منگ تو پس خی گئے زمان دی طالبانو تو پس خی گئے تاسو خو تباہ شوائے تاسو خو غرق و بربادیے تاسو خو ڈاکٹرانو خوراکونا بند کړل تاسو د مال سوکیداران یې مالکان نه راشد قرآن مخی تناس طالب د ژوند او د زړه د دنیا کیفیت وګورا راشه چرته مدرسه کې تیر موده یو ملما راغی مدرسه کې دنیادار او بیګری سره رابطه کړي ملاقات لرازم چې راغی ما سره کېناست خبر یا تر یو کړي زما سفر او بیان لتلم ما ورتوی زم تکینا کتاله چې ډوړې ما ته وی چې ډوړې نه کوم خو زما ناشته نو مې زمزم او ته چې ډوړم نه کې نو ستا ناشته پتی شیخ صاحب ما پریدا ما پدی ځای کې سکون مونته ما لک ساعت د دې طالبانو په خوا کې پریدا دا طالبان چې په دې حال کې سبق وای ما لک ساعت د پاره دې سره پریدا زبدل تناسته چې بیا را لما د دې طالبان نه تپوسو کو چې هغه ملما بیا سو وخت له د شپې نا وخت لا او ځان له په دې ګټ کې ناستو جړلې ما ته قسم کو ما ته کم سکون چې په دې ځای کې د دې خلکو په خوا کې میلاو شه داسې سکون ما ته چرته په ژوند کې نه دی حاصل شي ته خو چرته د نیمې شپې راشه وګوره چې څه حالي په مدرسه کې ته خو چرته د ماسپښین نه بعد راشه وګوره چې دا یو طالب د کتاب مخې ته ناستي لکه د لیوني احادیث اړی راړی ته
ته خو وګوره ژوند خو ژوند دا دی دنیا پسې په منډه کې خو ژوند ضایع دی برباد دی دا خو ډېر د پریشانۍ زندگی ده بې لذته زندگی ده بې خونده زندگی ده چې سهار وختي چې پاسې تکل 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 د روپۍ او د پیسې پوجا پاټ ټول زندگی اور بیا مرګم د دې داسې تھانوي صاحب لیکلي دي په کومه مشغله کې چې څوک ژوند تیروي په هغه حال ورله الله مرګم ورکوي نو چې ټوله زندگی دقه منډه ده نو مرګ په ټیم کې هم دقه حالي مړ کېده فلانې زوی مې مشر چرته دی بابا دا دی ولاړې زنقدنې دی یا بل چرته دی بابا دا یې ما یا بل چرته دی دا یې ما نمبر په نمبر د یو نوم واغسته د بابا زنقدن ټول حاضرو بابا په زنقدن کې په کنزلو شو ستاسو داسې حکم دکان کې بسو کی تاسو ټول دلته او ساتي او خطا الله نو حسن خاتمه وغواړي د الله کور سره زړه ولګوئ د الله کتاب سره زړه ولګوئ الله د در سره زړه ولګوئ د ژوند په خوند به پوه شئ د زړونو دنیا به مو ودانه شي اطمینان د ټکي نه به خبر شئ الا بذکر الله تطمئن القلوب د الله په کتاب چې الله پې یادېږي قلاریږي مطمئن کېږي زړونه مطمئن کېږي زړونه خوشحالېږي زړونه دا د الله په کتاب باندې قرآن کریم د کمال او د زوال د دواړه قسمه خلقو بیان کوي یو هغه خلق دي چې کامیاب دي کمال میلاو شو بل هغه خلق دي چې تباہ و برباد دي زوال پذیر دي ورځ چې تیریږي د ګناهونو پیټې درنیږي ورځ چې تیریږي د ګناه الله د قرب او د الله سره د نسبت وفا اس محنت په زندګۍ کې نشته ګوره د محتسب اعلی په عدالت کې پیشي را روانه ده چې نن ځان سره حساب وکړو هلته تاوانیان نشو زه چې سحر را پاسم تر ماسخوتنه زما څومره کارونه دي څه د دنیا د پاره دي او څومره د آخرت د پاره دي الله د پاره ما څه وکړل قبر حشر د پاره ما څه وکړل ما د خپل مرګ د پاره څومره تیاری وکړ زه خو لالهان د لیوانۍ منډه د دنیا د پاره وه خو د الله والو سره څه نسبت نشته اور دا یاد ساتئ الله سره د وفا نسبت د دې ذریعہ د الله والو سره نسبت دی اهدنا الصراط المستقیم پسی منگوایو صراط الذین انعمت علیہم دا نسبت وفا مع اللہ دیتا وی صراط مستقیم نو صراط الذین انعمت علیہم نسبت دا رجال اللہ اللہ والو تنیز دیشے مکہ و ملنڈی حق پرست عالمانو پسی تباب شے پزان رحمو کے پزان رحمو کے دا دا بیزت بازار گرم دے سوال در تکوم عالمانو حق پرستو لچی اللہ کم عزت ورکڑے دے اگر تکا مولے نشے پزان ارح بیگا تد عالم د سر پټکې پسپیو په زناوري دی او تصویر بیا په خپل موبایل شایع کې تبم سباوي چې مال بم یو مولا جنازه زما د مرګ نه بادو کی او زبم د محمد رسول الله د لاس د حوض کوثر وبوس کم صلی الله علیه وسلم د ایمان غمو کا مکه و کنزلی
موای سپک مکوی بیزتی د شعائر اللہ گیری پٹکی تا سپک نظر مکو سپک نظر مکو مولوی سے پسیکل روانو او سو کی پسیکلو وال اگر بی انصاف وی دی گیری تا دی نگوری دی گیری تا دی نگوری مولانا سے دیر خستہ جواب ورکو ای بریک پا گیرہ کی نشتا پا سائیکل کی دے سائیکل تا نسبتو کا گیری تا مکا دلتا چی سس پکاو بدا خبری نمن گیرہ یادو پٹکے یادو عالم یادو دین یادو مسلمانی یادو قرآن یادو ید اللہ بندہ اللہ دی تا سپک نکی خود درنو تا سپک نسبت ولی کئی گیرہ خود محمد الرسول اللہ او دا طول انبیاء سنت پٹکے دا مولا پسر خود وجی دے اتباع دا محمد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم دا خود مولا نہ دے دا خود رسول اللہ سنت دے دین خدا اللہ دے نو شیخ او گیری والا او پٹکی والا او قرآن والا او اسلام والا او مسلمانی دا او مسلمانان دا سی دی او مسلمانان دا سی دی او دا مسلمانی دا او دا شیخ دے اے دا ایمان غم ولی نکے ولی سپکاوے دا درنو کوئے دا بدی خاتمین ویری گئے اللہ مو ایمانونا سلامت کا دا بدی خاتمین ویری گئے دا ملنڈو بشی کئی عزت مندو پسیمو ملنڈی کا ولی اللہ بدی دا مسخرو کی دنیا بدر پسیو خان دی عزت پسی بڑون شیڑون زکا اللہ فیصلہ کردی دا والحرمات و قصاص عزتونا دا بدلی دی چی اللہ چالے عزت ورکڑے دے تا دا غبی عزتی اکڑا کتا عزت اموندا راشا چی مال سزارا کے راکا کتا دا اللہ نا پلری والی کی سکون خوشحالی اطمینان اموندلا دا طولی دنیا نشیو کا او خی تماشیو کا او خنا فرمانیو کا خ گناہوناو کا خ کپارو کا کتا مطمئن شوینو اللہ گواہ دے چی زہاری سزا تا تیار خوشحالی دا بندہ دا اللہ پا خوشحالے کی دا عزت دا عزت مندو پا عزت کی دے سکون دا اللہ پا در کی دے کامیابی دا اللہ سر پا وفا کی دا اللہ پا بندگے کی دا کمال دا تنہائے پا نیکے کی دے زوال دا تنہائے پا گناہ کی دے اللہ تا رجوع کے باغیان مجوڑے گئے دا دجالی فتنوں پا جہال کی من خلے اللہ نا دا ایمانونو حفاظت غاڑے نیلانی دا ایماندارو دا ایمانونو شورو دا دجالی لخکر پا میدان کی ولار دے اے منبر ترا رسید لی دی دا منبر خواندان صحیح ثابت احادیث پوری ملنڈی کئی صحیح ثابت احادیث پوری دا دجال آلہ کار منکرین حدیث دا جماعتون و محرابون و منبرون تراو رسید شاعر اللہ پسی مسخری بی دینی او دا بی دین حمایت دا دین پا مراکزوں کی شورو دے اللہ نے استقامت پا صراط مستقیم وغاڑے اللہ نے حسن خاتمہ پا کارا سوچا کامل پورا عقیدہ ایمان وغاڑے اللہ پدر کی دا اللہ نا نسبت وفا وغاڑے ستا فالوورز ستا لائکس ستا حمایت ستا تعریف بخلقو کی خود خالق پدر کی با عذاب ستا مقدر و گرزی د خلقو په تعریف بسوشي د خلقو په مرسته او حمایت بسوشي تا ته به څومره ګټه او فایده میلاو شي په ځان رحم وکړئ
قرآن وی وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ کله چې دی ناشکر انسان ته تکلیف ورسی نو د رب په در کې رجوع کی فریادونه دعاګانې او زارې جړاګانې کوي ثم اذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل کله چې الله دا درا سخوشالی او فائدہ د دنیا تر لاس شیدتا بے ددنا الله هیروي بیا ددنا غ پریشانی تکلیف او غم چې پاوی کی الله تجړل آغا هم هیروي وجعل لله اندادا او دی بیا ګرځي الله له صداران د برخي خاوندان د چا دکان د الوهیت او د ربوبیت په مرتبه ده د چا نوکری او افسری ده د چا د اقتدار چوکای ده ہر چا زان زان لبوتان جوڑ کری دی جعل للہ اندادا لیضل عن سبیلہ قل تمتع بکفرک قلیلا تو اے فائدہ حاصل کا پخپل دی کفر لگا غم دی بیمانے پا زندگی لگی مزی چرچی لگی خنداگانی مسخریوں کا انکا من اصحاب الناری تد جہنم دور د خاوندانو نے امن هو قانت آناء اللیل ساجدا وقائما يحذر الآخرة يرجو رحمت ربه راز کی دا اللہ عبادت کو ان کے اور اللہ سر نسبت د وفا قائم ان کے دے برابر دے دا آغا چا سر چی آغا دے دنیا منڈ سرگندا اولیوانے شروع کردے دا قل حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون دا پوها خلق چی دا اللہ در تا رجوع کئی او اللہ سر دا زڑا تڑن لڑی دا پوها خلق یعلمون چی پوئیگی پیجنی حق دا معبود اور آغا خلق چی نپوئیگی پا حق دا معبود دوان برابر دی ندی برابر رازے دا تاوان لاری پریدے دا گٹی او دا کامیابے لارا دا اللہ لارا دا جماعت سرا درس سرا اللہ والو سرا نسبت وفا قائم کئے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک